من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فصدر تاريخ مالي دي جمعي ورز باني ايج كم حادثة شوي وار اغا دا رسكو والا دمرا خيستا او كل كار کرده دي شي اغوی رو بشت کرده دي او اغوز ايج كم سامان و كم سيزنو اغا مقتا اخبر ميلاو شو او دير دير شکریا دا كو شي پاکستان كي داشي محكمي نو داشي محكمه انشالله شي مونگا چرتا ندلی دلی دا په لومړي ځل موږ دا چې موږ محکمه سیګره روغه او صحیح محکمه ده. یو ډېر شکریا موږ ادا کوو.